السلام علیکم منوالو استاد سرور کې سرچان تصور یم او ما سخپل شعرونه جوړ کړی دي زه امید لرم چې زدا تاسو ته ډالې کوم او امید لرم چې دا به تاسو ډیر زیات خوښ شي اړوم به شعر داسې دي چې کله کله زه خپل ځان پس خندېږم زه به هم یو ورځې سم لیونه کېږم کله کله زه خپل ځان پسې خندېږم زه به هم یو ورځې سم لیونه کېږم بې لتانه راته ګرانه زندگی شوه ستا په مینه به زه ټول عمر کړېږم بس په مینه کې غم د پاسه غم دی بس په مینه کې غم د پاسه غم دی خدای خبر چې زه به کله اوس صبرېږم ستا په لوز مې نن ستاسو کوڅه پرېښوه ستا په لوز مې نن ستاسو کوڅه پرېښوه تصور یمه مجبوره چې جړېږم ستا په لوز مې نن ستاسو کوڅه پرېښوه تصور یمه مجبوره چې جړېږم زه کیسر به بیا د مینې نوم وانخلم شوم ستی ستی بې اوره چې سوځېږم دویم شعر ورپسې داسې دی وي زما په غوڼ وجود کې دا خوښ دی ځکه د زړه مې زړګی ستا خوښ دی زما په غوڼ وجود کې دا خوښ دی ځکه د زړه مې زړګی ستا خوښ دی ستا په لیدو چې تر اسمانه رسي هغه زړګی مې غم کې ستا خوښ دی ستا په لیدو چې تر اسمانه رسي هغه زړګی مې غم کې ستا خوښ دی خلق خو وای لیونی شو کیسر ما تصور ته ستا د مخ کتاب خوښ دی بل شعر دی د پیغلې په باره کې دی دې کال پیسو نه به مورجانې صدقه ورکوم د خپل وطن لپاره زه به هم چانده ورکوم زما ملګری ټول تنخواه د ډیم بارکی ورکی یمه بې وسه مورې زړه له دلاسه ورکوم خلق خو نغدې او بلا ډېرې روپې ورکوي زه لیونی والا تخپه کې خپل کالی ورکوم کیسره پیغله یوسفزی او پښتانه ده ګورې خور د ملالې یم وطن ته ترکی ورکوم بس مینهوالو دغه شعرونه دي او دا زه په خپل چینل باندې چې کوم دی شعر کومه زما چینل نوم دی کیسر جان تصور او تاسو امید لرم ستاسو به ډېر خوښ شوي او زما چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او لایک کړئ صحیح ده السلام علیکم الله په امان